ناصر خان څنګه برابرۍ خیر دی ټیک ټاک خیر دا ناصر د موږ سره ناصر یو ډېر عجیب کار شوی ځکه مرته لګ ویډیو کومه ناصر کله نمبر کله ملو شو نه نمبر د تاسو هم دا 1 میاش 20 دی ماته راکړي یو میاش او شب ورځې د په نمبر کې وی نورمال ګری بده څنګه کوي بردا اور موږ لپاره ټول معزز یې ډېر قابل قدر یې ځکه چې ډېر سنسټیو یم بیا ځخه فقېګم چې اوس د ماته کمنټس کړو ما خوش قسمتې ته ګورې دا ټیم کې ما ټیک ټاک کولو د کمنټس مو قتل نو ناصر کمنټس کړو ماته او مې بي دې کې دا کمنټس فیز ان شاء الله ویو بي ناصر ویو چې ما ز اسلام آباد راغلم کنه اسلام آباد راغلم زما په نمبر کې یو مې شوشل ورځي د ډاکټر صاحب دابسي کې زه واپس زما نو ناصر ته ما په کمنټس باندې دوباره کمنټس کړی چې ناصر خیر ته ما منیجر ته دا کمنټس وخایې ما دوباره راشه نو زه ټول ته وایم چې کلم سو برازیل کم اس کم یو مې مخ کې زما نمبر اخلي رش ویو چې زما سره په دې وجه باندې نو ناصر اوس څنګه خوشاله دا اوس ناصر ما دوی ځاوي مې چې کمنټس مې وکړل کمنټس مې وکړل تاسو به دوباره کمنټس وکړو ما دوی زما کمنټس منیجر ته وخایا نو منیجر څه ویل تا د ګرانډي کا نو هغه را ته ویو یاد پرونی یو کس ته ما دا کړی پرونی ملګری وزستان موږ دا کړو ما یاد نه زبل يم خو نه را کاو بیا مې اخیرم کمنټ زو خو دل بیا بیا مې ودو خو به در په نمبر دل او صفه خو نه کنه مو خو تاسو د تاسو مونږ شرانی مو تاسو د هر یو جذبات او هر یو احساسات مو تاسو خیال ساتو خو چون کې تاسو مونږ د مو سره ډیر زیات وي مریضان را سره په دی وجه باندې هر یو مریض مو خپل ټیم ورکو مونږ اکثر چې کله بیمار ډاکټر لړ شي کنه ورته ډاکټر سره په ایمانه 200 روپۍ زیاتې واله خو مال په ټیم راکې مونږ بیمار ته مونږ له 200 روپۍ کم راکو خو مونږ له ټیم راکو یی کنه مقصد مده چې مونږ ټول نه پهل تاسو وورو او دغه نه به تاسو زموږ وره تاسو به سټیسفاید شي صحیح دی دا خوش تاسو راغلی ډیر مننه خوشاله شي